السلام علیکم ڈیئر کینڈیڈیٹ صاحب MDCAT 2022 څنګه چې تاسو ته پته ده چې پی ایم سی او ایڈمیٹنگ یونیورسٹیز هغې مصروف دي چې کوم ټیسټ کې مسائل دي د هغې حل کولو باره کې کوششونه کوي چې اسټوډنټان په څه طریقه مطمئن کړي دا کمپنسیټیو مارکس چې کوم دي چې څومره ایکسپیکټډ دي مختلف ٹیسٹونو ایجنسیز چې کوم دي یعنی څومره پورې مارکس به هغوی ورکړي نو دا یو سروے د هغې باره کې چې ایټا نه 3.5 پورې مارکس ایکسپیکټډ دي او دو یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز سن هغوی د 5.6 پورې مارکس او یو ایچ ایس یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور پنجاب والا دا هغوی نه 4.5 پورې مارکس ایکسپیکټډ دي او بولان یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز بلوچستان 3.5 پورې مارکس ایکسپیکټډ دي او شہید ذوالفقار علی بٹو میڈیکل یونیورسٹی اسلام آباد هغوی تر 8 مارکس پورې ایکسپیکټډ دي چې دوره ورکړي دا یو رپورٹ دی ضروری نه چې دومره دی کېدی شي دی نه ډېرې او ایکسپیکټډ لکه فی الحال کمپنسیټیو مارکس دومره پورې پاس بن دي مختلف صوبو کې MDCAT ورکوونکي اسټوډنټس هغې په احتجاج دي دا اسټوډنټس یو ډیلیګیشن دی یو وفد دی چې هغې د سن گورنر سره پرون میله شوي دي او د MDCAT ټیسټ خلاف یې هغوی ته شکایتونه کړي دي گورنر هغوی له یقینداني ورکړې ده چې زه به پی ایم سی او نور کنسرن باډیز چې دي هغوی ټولو سره کنټیکټ کوم او زه به هغوی ته وایم چې انویسټیګیشن د دې ټیسټ وکړي او د سټوډنټ په فیور کې خپل فیصله ورکړي دا ستاسو مخې ته هغه طلبا دي کوم چې د سین گورنر سره میلو شوي دي د دغه ټیسټ په باره کې دارنګه نورو صوبو کې هم ځای په ځای احتجاج شروع دی کیدی شي چې دا احتجاج سرنګ راوړي.